هغوی ټولنیزې رسنۍ داسې طراحي کړي ترڅو تاسو محصول اوسئ. ترڅو تاسو محصول اوسئ. بیا وایم په الله قسم د همدې لپاره کار کوي. شاون پارکر د فیسبوک پخوانی رئیس و. هغه د ټولنیزو رسنیو اړوند څه وایي؟ هغه وایي دا د ټولنیز باور لپاره یوه حلقه ده. دا دقیقاً داسې یو څه دي. د یو هکر په توګه زما ذهن ته داسې راځي چې په دې د انسان له رواني حالت نه تاسو څو استفاده کوئ. A social validation feedback loop means when you become د ټولنیز باور حلقه یعنی کله چې تاسو په ټولنیزو رسنیو کې په یو محصول بدلیږئ او بیا هم تاسو ځان لپاره یو ارزښت ټاکئ دا چې څومره تاسو ارزښت لرئ او همدا مو مجبوره کوي چې بیرته رسنیو ته لاړ شئ او دا کار ډیر او ډیر او ډیر وکئ. ځکه اوس خبره شخصي ده. اوس تاسو اړوند ده دا چې ټولنه کې څومره ارزښت لرئ او دا لامل کیږي چې تاسو په تېروتنې سره ومنئ چې ټولنیزو رسنیو تاسو ته دا ارزښت درکړی. دا د بازخورد حلقې چې موږ رامنځته کړي او انسانانو ته لنډمهاله دوپامین ورکوي په یو شکل ټولنه له منځه وړي. مخامخ خبرې نورې نشته، یو بل سره همکاري نشته، غلط اطلاعات ډیر شوي، ریښتیا پټیږي او دا ستونزه یوازې د امریکا نه ده. دا د روسیې د تبلیغاتو جګړه نه ده. دا یو نړیوال مشکل ده. نو زما په اند موږ په یو ډیر بد وضعیت کې یو. زما په اند د خلکو اړیکه نور سره له منځه لاړه ده. زه فکر کوم موږ د خپلو مغزو په تل کې په یو شکل سره پوهېدو چې یوه بده پیښه به رامنځته کیږي. موږ داسې وسیله جوړه کړه چې ټولنیز بنسټونه یې له منځه یوړ. همدا زموږ د ژوند حقیقت ده او زه تاسو ټولو ته د راتلونکي د رهبرانو په توګه وایم او هڅوم مو باید پوه شئ چې دا څومره مهمه مسله ده. که ته بلا رالویه کې نو تا به یوه ورځ وخوري. To really internalize how important this is. If you feed the beast, that beast will destroy you. مونږ خپل مسؤلیت ته سمه کتنه نه وکړي او دا یوه لویه تېروتنه وه. دا زما تېروتنه وه او زه یې له امله بخښنه غواړم.